السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه نمرای ملاخل احترامات او نیکې هیلې. نن دې ما ټاپک ته د تعلیم په باره کې علم حاصلول په هر مسلمان نر او ښځې فرض ده. علم هغه نه ده چې کوم تا زده کړې او وکړې، علم هغه ده چې کوم ستا له کردار او له عمله نه ظاهر سي. په اسلام کې د علم ډېر اهمیت ده. علم نور ده، علم نه دنیا ده او له علم نه دین ده. علم بغیر نه دنیا مکمله او نه دین مکمل. په قرآن مجید کې په زرهاو داسې آیتونه دي چې موږ او تاسې علم ته اماده کوي. د هر شي یوه لاره وي په ژوند کې، د تعلیم لاره، د جنت لاره علم ده. مطلب او مقصد مې دا دی چې په خپل ماشومان تعلیم وکړي د آخرت لپاره او یو ښه سباحون لپاره. داسې خبرې د یو بچي د مکملې کار او د وطن مستقبل بدلوي. دیني تعلیم او ساینسي تعلیم دواړه وکړي. په مینه، محبت او په شوق د خپل ماشومانو حوصله افزایي کوي او نظر په ساتي. کور کې ښه تربیت ورکوي. تربیت دا نه دی چې په زور په ماشوم لمونځ وکړي، بلکې دا لمونځ د ده شوق جوړ شي. که یو ماشوم د دې وجه یو ښه کار کوي،